بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم سنٹر پوائنٹ سرا زیم محمد فهیم پروندہ سنٹر پوائنٹ اخیرنه حصہ کې مونږ یو موضوع باندې بحث وکاو مونږ کوشش دا کړو چې لګدا مسله مخه تراشی چې اخیر وله د خیبر پښتونخوا د غا بلدیتي انتخاباتو دوران سمره ومنتخب نمندګان دی کډه حکومت وی کډه اپوزيشن وی اغه وی د غا ضبط اخلاق خلاف فرضی مسلسل کوي لګیا دي او بالکل د قانون خیال نه ساتي پرون په بحث کې دا خبره اثر تورې سي دا چې زیاتره اومدهغه جماعتونه به خپل جماعتونو کې د نننه د د جمهوریت راولي او دا عمل بکی چې په قانون باندې عمل درامه کوي او نن سهار موږ او قتل چېلشن کمیشن لخوا یو نوټس جاری شو او دا نوټس کومه ته خط وایو نو ډېر زیات بخوي هغه جاری شو عمران احمد خان نیازي کم چې د پاکستان وزیر اعظم دی اغه وی ته جاری شو او ایت دا و نه اوکړه چې موږ ته دا یو په خاور مقامی اخبار دغه ډون اخبار حوالار کولې شوی دا خدا خبر ډون اج مشرق اکسپریس ټولو کې لګې دلېو چې هغه کې دا خبر لګې دلې دي چې تاسو پاکستان کارټ انیشیټیو دغه پروګرام د پاره په خور تر روانې چې کوم د لوکل ګورنمنت انتخاباته د پاره په پا 4 نومبر باندې مونږه ذات اخلاق جاری کړې دي دغه مطابق تاسو دغه چې کومه دوره ده د دا ذات اخلاق خلاف وزیره ول چې پایې کې مونږه ذکر کړي دي چې الیکشن شډول کله جاری شي دغه نه پس صدر وزیر اعظم گورنر سپیکر ڈپٹی سپیکر اوسم رحم فیڈرل اوسوبای وزیران دی یا وزیر اعلی دی اغه وب اغه علاقې ته نوی خو تاسو روانه او دا د وخت کې دغه ځابطې خلاف ورزیدا نو تاسو تا تاسو ایڈوایس کوو مترمو مشوره درکو چې تاسو ناراضه این دی ویو اف اباو یو ار ایڈوایزڈ نوټ ٹو وایلیټ انی پروویژن تاسو دغه ځابطې خلاف ورزې مکو مکو داغه مشوره ورکړه واغه مشوره وزیر اعظم عمران خان صاحب انمن الله مشوره دا, دا هر چاغ پله خو خرج منیو کنه منې خدای غي مشورې په اخر کې یو خبر علي کله شوی دا ک تاسو د دې مشورې باندې عمل درامد اونکه نوبیا به تاسو خلاف الیکشن کمیشن ليګل پروسيدنګ دا الیکشن اګټ 2017 شیک 233 او 234 مطابق تاسو خلاف شروع کړي موږ خلاف کاروائي کو دا وینا کړی دا دا څه په پیلا ځل نه دی د کیس کوم پینټ کې د پرزیدنت حوالے سره دی او ار ایف ایل وی صاحب یو سره راوړاندې په خور ته داره کړي وا په خور حایط آباد کې یو پرایویټ کالج ته اغوی راغلیو التاروې تقریبا خطاب هم کړو او اغه د غډونم کړو خو پاغه باندې دومره زیات میډیا هایپ کریت نشو ځکه election commission سترګولان نه اغه هم غیب شو خو اوس وزیراعظم عمران خان صاحب ولې چای اور از مخ کې خبره مخه تر اعلی بیاندن اغه تقریبك شرکت مو کو په گورنر هاوس کې د ارس دوانا مشران هډ اف سٹیټ وزیر اعظم او صدر صاحب دوانا په خبر ترالل او دغه ضابطه خلاف ورضی او کړا قانون سوي او آیا قانون ده قانون دومره مضبوط تیته خلاف کارایو شی پهن په اړه خبره کو او موږ سره په استودیو کې نورالم خان سه موجود دي د سپریم کورټ وکیل هم دي سنگر قانوندان دي او دغه ټومره هم دغه سه پروسیډینګ راضی پای باندې کافی جور نظر هم لري سره ډېر شکريا تاسو رااله او زموږ استودیو کې مشرکل تایم ورک او سنگما ذکر وکئ چې دغه چې کومه ضابطه واه او شروع د پرزیدنت نوشه بیا پرایم منسٹر بیا چیف منسٹر ته خبراله لا خو نه خو د دې خیال پرزیدنتو ساته ند د دې خیال پرایم منسٹرو سات ند د دې خیال چیف منسٹرو سات زموږم او د سندم انا د دې خیال وفاقي او صوباي وزیرانو سات دا روان سری سر دا د چ دې موجوده حکومت با چې کل راتلون د دې پس لوګن کی یو داهوم یغوا چې رول اف لا چې د ټولو د پار امیر او غریب د پار به یو قانون وي او په غریبانی په عمل د امیرو غریب د پاره دواړو د پاره یو شانتی کوچکله ندیت اګتدار ملاو شوی دی دا مسلسل چ دی د کوډ اف کانډیکټ چې کم په 2017 کې قانون راغله دی او هغه کې 233 234 غدا دي چې کله هم د الیکشن اعلان وشي نووی چې دا به عوام ته موخه ورکړې کېږي چې اغي چې د خپل نمائندگان چې د منتقب کې په دې باندې به با حکومتي پارتې د حکومت پر ذریعہ باندې چې د انفلوئنس نه کوي او دې چې د چرتا دې ته فنڈونه جاري شو کدي چرتا دې چرتا په دې دوران کې پروجکټونه شروع کړي کدي چرتا خلکو ته عوام ته بیا تم ورکړي کدي چرتا عوام ګمرا کول یا غلطول کوشش کو په حکومت مش مسندري په ذرې باندې دا چې دې دا دا کوډ اف کانډاټ خلاف تا او د داشه سړی خلاف د هغه ڈسکواليفیکیشن کې دشی چې پکم هغه کې دې چې د الیکشن کمیشن چې دې د پاس کړې ده او ویلې چې دا یو امنې ای ده دایو وزیر اعظم دایو دا صدر نو د دې قانون لاندې چې د اغیدا سپریم کورټ ته چې د غليګي او په اغه باندې چې د اپوزیشن پارټیاں هم چې د اواز او چتولې شي چې د سره خو کې چرته یې بیا خو د الیکشن ته ضرورت نشته بیا خو د سلیکشن ته لاړه په دې باندې که تاسو کتلی چې کله د الیکشن आवाज وشو او کله سپریم کورټ چې دی دا دوه خبرې کړه وچې یا خو د الیکشن ملتوي شي یو دوی مخبره دا کړه چې کچرته الیکشن نم ملتوي کیږي نو د دې په غیر جماعتي بنیاد باندې چې دی دا اوشي هغه کې چې دی د حکومت یو خپل ا مایا چې ټول خلک به چې دی راشي او په کم باندې چې بیا مونږه لاس کې دوه ول چهار یو سړی دی د پر را دی چې زغپل علاقې تصوق نو هغه د وجې نه با ټول حکومت سره ملاوي چې لکه څنګه چې ډیکټیټر په واقع کې دی دا 85 انتخاباته دا لګی 88 انتخاباته شو یو شو دی چې دې چې کله دا شي زونه ختم شو په لنث هر څه چلو شو چې د فندونو خپل کثانو ته ورکړې ورکړ په 22 ته باندې او د مرکزي ستنې چې د فندونو رااله بیا هغه وزیرالا چې کم په پېښور کې یو جلسمنه وکړي چې مخکې کلمنیسټر او اوس چیف منیسټر چې د او ته کې ته پېښور چې د یو کیپټل د سبه په هغه کې چې دې چرته نوتله د یو جلسه کړي چې کله بلدیت غوښو نوبیا رالو هغه چې دی په دلاځه کروند باندې چې دی په روټ د پازا هغه یو کړا دې ثربس پارټي مکراده نه مضاص ساي تم لگایا چې په پارټي چې دی د هغه چې دی په یو رنګ روټ باندې یو کا او پر رنګ روټ باندې چې دی هر چاته هغه په سين کې چې دی د هغه حکومت ته په مرکز کې حکومت ام نشته په دې سوي کې مورته نو کښ داتو چې وزیر اعلی صاحب ته هم نوټس جاری شو ګرج صاحب دای تصدیق کړو چموږ ته نوم خوینوغه سره ویل چې اون کافي اهم شخصیت اهم شصدا وزیر اعلی ده او کابینه ده چې دی په سوشل میډیا باندې چلي کی چې په ډی خان کې ائی تاسو سره خو زموږ اول موږ خبرو کوو د پیپلز پارت هې چې کوم مشران راغلي او لکه دا د کې استرالیا د الغوالم وزیر اعلی سند وس دغه سکر او چا په خور تراته او هغه ته پته موه لګال تا حکومت ته قوم زمونږ وزیر اعلی زي او د سند انتخابات دوران کې ال تکي بیا خطاب کړي نو پای باغ خپقه کیږي خو دغه هغه راغي او هغه د کې خطاب وکړه بیا نو تاس هم جاری شو شن کمیشن به هم س قانون ته نوټل جاری کړي بلاول بټو زرداري تا نثار کھړو تا بیا سید غنی تا او بیا پسې موږ عبد قادر پټل سه ته هم کت خوشي شابه هم په کې شاملو دغه نوټل جاری شو پیپلس پارټي هم غار س کوي پی ټي آی هم دار س کوي لګا زمونګه په ملکي جمهورري سيستم باندې خلک اعتماد ولې نه ساتي خل د دې نه چي دي بيزار شي ولې دي خل دا پليټيشن تا چکم کلچر دي ډيولاپ کړې دي د دې د وژنه د د ووټ تکدوس چي دي او رس پورت ختميږي او خل چي دي په الیکشن پروسس باندې یقین نه ساتي اغي چي دي کچرتا اغه پارتي چې دی هغه کړې د هغه اوږدداران راغلي اوس دلته کې چې دی زمونږه الیکشن کمیشن چې دی هغه چې دی یو رابر سٹمپ جوړ شوی دی اغه دا منه چاګره ور سٹمپ ته رابر سٹمپ ته اس کسما اثرنلري اثرنلري چې نه به پکار دا چې کچرت هغه د پیپل پارتي والے یو چرته د موجوده حکومت والے چې هر یو سړی چې هغه د قانون خلاف ورزي کوي نو هغه خلاف دې اکشن اخی تل په کار دی مونږ یو معمولی جيب کوترا یا چې دی یو معمولی د چرګې غل خو چې دی ارا ټینګو فیصله واه تا چې بالکل جی دلته کیو ګوره پدې وینو کی کم کم یو ودشو په یو دې چې دی ګوره د مزب پمینه کې خل دې هڅ وروته چې اوسړه دې چې وسه دوله او مونږه پر ملک بدنام اوس کې چرتا حکومت چې دی ټولو د لپاره قانون یو برابر و نه چا بدا جرات نکول یو سره چې دی هر یو سړی مین دی یو پاکستان نه دی یو پاکستان نه دی دی یو پاکستان دی خموږه وای چې خو وی چې دو نه یوه پاکستان نه یو پاکستان مونږه وای چې حکومت داشو کې د دې دا مطلب نه دی باډه ټایم کې پولیس والا پ ميديا باندې راشي هغه وی چې دمر عوام به هر یو سړیدا پار غمو کانسټیبلان نشي جوړو موږ ته نشي نا تاسو یو کانسټیبل مو دروي وخ په قانون جدید هرڅ دې د پاره چې کلب برابر وي چې هر یو کست د پتی د قانون لپاره اېکوال دی او زب سه بالا پدی باندې صداکی ګم نو هغه مچ دې ته چې دی یو سړې مودرو په بار ملکونو کې 4 سره نټو پد نه کل شنکوپی نس پای و لاړوي خو چیرته یو سړې چې دی وایلیشنو کې هغه ته دای غي چې زب یا بچ کې دې نشمه دا خبره امون تیمران خان صاحب کوله اخال کولا وټ ورک او سرداګه حل دي مو ته دغه کې سټوډیو کې عبدالوهاب صاحب هم موجود دي پخپلا ټیچر دي لیکچرار دي او دغه تعلیم کوم خبرو کو چې مون عملی تو کا باندې دغه زمونږه سیاستدانان ست تعلیم ورکي مې ته بوس کوو سر شکريا تاسو موږ لا ټایم راک سر خبر ادا کیږي کی چې لیدر س کوي نو بیا د هغه فالوور هم اومغار س کوي عمران خان صاحب بلون اوسو زول او اغه دا وېچې زبا بجلی بل نجمه کوم نو پیټي ورکرانو مو چې مو بل نجمه کوم بیا اغه دا ذکر وکړو چې زبا دواونه لګوم هر بشر دو شجر اغه نه پاس داغه هر یو ورکر چې سمره خلق اغه پاسیو ټولو الته کې اغه اونې لګولې نن خان سيد د ضابطه اخلاق خلاف ورزیو کړه راغه پيخور کې تقریبا خطابه مو تقریبا نکادم مو شو ولې بیا دا ارسه لاندې خبرو ته وی بیا باندې دوه کارم درځی چې زمام مشره نمني مزو ولې دا قانون ومنم ټولنا ول فهم سه زستا سو او د ګران مشره نورالم ادوکی شکريا ده کوم زستا سو ډیره خسته خبري وشوي ما ډیر وخت نه کافي تاسو ته غوږی خوم او زستا سو ډومبنس سوال اغه داسې دی چې یو ګيله دا جی جی ګيله هميشه د پاره دا سیدي چې کاون کې ټیک ده چې د شي ګل کون کې غلطه مې بالکل بالکل هغه ته وضاحت چوشي نمتمن شي لګړې سپکشي بالکل تاسو خبرو کړا چې خان صاحب ولې وکړل دا سوال تاسو ځان نمکولې شي چې خان صاحب ولې وکړل تاسو کوم پاکستان کې اوسېږئ او خان صاحب سکي سنکي زه بینګ ان اکونومست یا بینګ ا سټیټزن اف پاکستان ز گورما او مه سوزوم چې و لیډر په اخلاص لګیا دی اریسپیکټیو اف ادرز چې څو خلک دا په بار کې وایي ځکه یي سپروپګاندا دا س د نورو جدي پښتې اغه مضبوط جړواله سیاستدانان اغه سره څنګه لګیا دی خو بیا کمونګو وګورو چې هغه کم ټارګټس ور کړې دي ا چې سويلې دي بل سوزول اغه د اگینست یوداسی حکومت چې اغه ډیرش کال د دې ملک کشته چلو لیدا کتا hmm. سو ګوري کزنن بل ورکوم زماری سنت بل ود سولر یوز 1500 روپو وډاوت ان یوز اف ای سي ما په خوشاله داخل کړي ز دا ویل شم چې زماده ټیکس کلیکشن چې کم ټارګټس عمران خان ور کړو بیفور دی الیکشن چې دا پر 3500 میلیون نزه 8000 million tarasum now the targets is approximately 6000 million ha sar taso 1500 rupay bill de bijle work ji with with the use of solar ye nimasar ha sara haryo kas khos khair kor ke solar na za taso tadawem che da aghy saram ma workdo ji ji la kawali me workdo ma ta pata da che zamadi ke kam fpa da ji ji che agha price fuel adjustment shway de ji ji ye anur da shuzuna za barana al ta dagina da itminan laral sham چې دا گورنمنټ کمټیکس کلیکشن کوي جی جی نو فردر لکه سمره ټایم لکه درې کال تیری شو یو کال نیم مونږ نورم دی گورنمنټ ته کټی شو چې ار څنګه دی لمونږ پنځه پنځه سال 10 10 سال 30 30 سال 20 20 سال مهلتي ور کړی دي او اگر چې اغه لېډر زمونږ د نکیانو د پلارانو په ازمشنز مونږ تقابل قبولو په حاصل کاله کوي په حکومت کړه د تاسو تاسو غور کولې شي چې پی ایم ایل نون په دې پاکستان کې کلیکټیولی سمره وخ تیر کړی دی صاحب وګور کنا تاسو یې کلکولیټ کوي ماته آیا هغه دریو کالو زیات تیر کړی سر راته و سر راته و سګلیه کې سر راته سر تاسو وګورئ کچرتہ عمران خان د اغه نه زیات وخت تیر کړی سر دا شل کا راته برابر کې پی ام ایل ان چې کوم زیاده اغه زیاده اغه پارټیز زه تاسو ته د اغې لینت اف پالٹیکس جی جی سر جی جی سر لکه سر منه د تا د وچ منه لسکالا شرف صاحب هم تیرکلل ضیا صاحب تم په دې کې راغې یا اغه نه پخ فہیم صاحب خان راغې فہیم صاحب تاسو په فليکس کې کتلی چې 24 وایو می تاسیس او جی بالکل نو ګوري سر لکه یو 52 کالو سیاست خلق اورلیپ کې په بل کې او پی ٹی آی 24 سالو 23 سالو شو د پی ٹی آی د د نیم نیم کم و خو شو سمرا سر سمرا 20 پلاس لکه 20 سال پیټه اوګه 20 سال خان صاحب دا تاسو کې 20 سال نه خان صاحب په اقتدار کې دي جی تاسو د نړۍ باندې سوال جواب هر بشر دو شجر جی جی اغه خو اصل کې سر دایو سلوګندې اغه واړي چې را زما چې کوم د پاکستان سټیټیزن دی لکه څنګه چې ار وښوي چې لکه پاکستاني جی جی لکه دایوخه کله خبره د سنگ چې بار ملک نو ویلکه لکه زکه مثال ما ور سره ځای فکه رکو خلکه فالو کوي بالکل سر او دین علاوه سر ما تاسو سټارت کیو ویلې چې لکه مونږ وګورو نو دا ډسکشنز ډیر وګدي کی نه مونږ به تاسو بوای جواب در کوم پس مونږ نقطه مونږ یو بل سره نه بولو سر نه بولو خیر دغه ټاپ خبره یو سر یا مونږ پس خبر یو بل سره متفق کیغو پس به ناراضي خو فور ذا بیټرمنٹ ان شاء الله گورنمنٹ چکم دی خلک زړه کی مطمئن دی اگر چې لوکل گورنمنٹ یو داسي لوکل باډیز الیکشن چکم دی بلدیتي الیکشن همیشه د پارا د گاون او د کوسی په بنیاد باندې کیږي کزاته استغفال خبرو کما نو زو الحمدلله د د کووډ د ټول سيناريو سره چې موږ د پاکستان پالیسیزو ګورو کاغذ smart lockdowns دی کنور انټرنیشنل پاکستان سومرا اغری سره سر اح کړه دې پدی چې واقعي د ګورمنټ دغه پرکاشن او د یوخه فریم ورک تیار کو د پاکستان غند اسمال اکونمي مونږه تھرد ورلد کنټریز کې رازونه مونږه اغه ملکونو سره کمپیریزن چې اغه یو ایس ته ا کله زم ماک دا سوال جواب ملوشي نو خبر نشي جی سر سوال دا سر چی خان صاحب دا تاسو ځکو کوه کغه ولې دا قانون مات ک چې تهوم ومه را دا په خورتہ اغه مخ کې عارف الوی صاحب هم په خبر تر اغه ولې دا کاروګه سر ا سر د تاسو کوم ذکر وکړو چې هغه ته ویل چې مرزا اورالو نو دا خو خان سي د اگر چې ماته دسي ویلې شي چې ته بنارازي نو زغ پلزاني د قانون خلاف ورزي واقعي هغه د هر چا د پاره هغه خان ابن هر انسان وي چې یو غلطي چا وکړلا نوخا مخا هغه به دغه غلطي جواب ورکړي چې ولې وکړه سري زنزو او هغه خو نه غلطي خدای ځان پوي نه کنا هغه ته هغه لټر کرکړي دي پوي اګه چې دا قانون دی او دا خبره ده ته پدي باندې پوي لکه پیپلس پارټي خو ګوره هغه زیاتې کوي نون لیکل دي ته که موږ خبره وکړه خان صاحب پوي سړې دلګه خو درونه پوي کس زم بور پاکستان کې دومره پوي کس دومره ګټه غلطي کوي او بلوا ته ویم چې غلطي کوي لګیږي جی پوي پوي سړې دم 70 هه دې خبره بخانه غواړم جی جی سر درته ما څنګه سوال مو چټول نه په اکاس د پاکستان هغه وینا مو شوا دا غلطی کې لګی هغه بیا غلطی وکړه سر په سړې هم انسان وی جی جی انسان غلطی کوي کچرت دا یو کوډ اف کنډکټ خلاف کړی نو موږ بل طرف ته د خان صاحب دام ګورو چې هغه د هغه واکې په مت کې هم کورٹ ته پېښ کیږي هغه اگر چې دا غیر ریسپانسیبل زمون پرائم منسٹر او غواکي او خان صاحب د خپل جېسچر دغه خولیدا سر ما سوال تاسو کو سر تاسو خوال بخات بوتله چې کلا اغوي ته دا وینا او شوا چې دا کار غلط ته دا سر غنه نه چې اوی ته پکا و چې دا کار غلط منه کیږي ځ انسان کمزور ما دا کار به نه کوم او نه رات دا دوګې ټیم د نورو غو نو چې هغه بیا واپس اسلام اباد تتل نه شو بېلکل سر ز تاسو سره کومه توګه منې ز اګریام چې یو داسي اقدام او شي ک وزیراعظم کار سوی ک تاسو وګری پاست کی شهري رحمان سه همداشي صدقه کړې دي نور پليټيشن چونکه دا ریپیټیو اوره اوره واحب صاحب دانی چې صباحی رحمان پیټے کې شامل شي لکه سنگه واحب چودھری پیټے تر اخله ده یا قرشی صاحب راغله ده او بیا تاسو وای چې سمرا خزنانه دا دمر پوهه زنه نه وړبلونه لکه دا بلې پټه کې لکه تاسو مثال وکړل خیال کوي دا کیری صباح پیټے جوائن کی او مطلب بیا ډیفند کوي خو بهرال تاسو دا ومنله شیاو خان صاحب غلطی کړې ده او نو کول پرکار دا یوګه داسې د مل خان صاحب سنگه واحب صاحب موې چې غلطی انسان نه کیږي او لګتا سمه پده باندې لګوي کې قانوني حیثیت باندې چې یو کس نې پوي او غلطي وکي دا هغه سرکسمه پروسیډنګ وی او یو کس ځان بوچ کر غلطي وکي ځا ته پتره او کار غلط ته او بیا یې وکي نو آیا عدالت دا دوا شیزو نه بیا جج کای دا شیزو نه جج کایږي ایوان اسلامم دا وای چکتانا پنا پوهه کې یو رشوه بیا به فوري تور باندې رجوع کوي توبه به بالکل او د ټوبې طریقې کارې خود لیدې چې آئنده به ته اغنې کې کده چا حق تیوالی نو حق باغله واپس ور کړم خپل دې ته براشته صحیح یو وی مستي صحیح مستي چې دی په اغلتې باندې فخر کوله تا وای د اغه سزا ده صحیح ده وګوره تکه پکه ستروځه اخري نبا بش پيترو جي ساتي ساتي د شيطان او شيطان چې دی یو هغه کړهو باغري باغ او ثبوو لعنت و لیکي وله چې هغه په هغه باندې ستاند واغشتو هغه ستاند اوس دل تا کیراشا دل تا کی چې دی په کار داوي چې کيو د ملک وله چې دا زمونږ رول ماډل دي بالکل دي او دا ټول دنیا ته چې دی زمونږ د پاکستان یو نو ما انده دا که په ټول ملک کې دا چا فن فالوئینګ شتا عبدالرحمن صاحب مخالفین ومني اوس کچرتہ اغه سړی داش کول شروع کی نو د دې فالور بوي چې دا خود د سټېټس یو سمبل دی دا خو زمونږه چې دی یو دی دی یو د قانون ماتول قانون پلات کې اخر تل بل سړی چې دې کچرتہ یو د شرکه نو پولیسواله لاړ شي پایا پا تا باټ کې چې دی قانون پلات کې والی او په یو قرباني رېډو کې او بیا چې هغه کور ولا په خپل دفاع کې سیغو کې دیو چې نه دا دلته چرته اشتیاري راغله نو دا چې شو په خپل غلطي باندې نه ذکرو کدا هم دا هم بالکل اوس چې دې په کار داوا چې کدی تا چې په لته اډوایز ورک او اوس په دې باندې د خپل وزیر اعظم نه ناهل کیږي کدي شې قانون کې دا ناهل کیږي خا جی کدا چرتا بلہ پارټۍ کې اوکا حکومتۍ خټول یې غو پچا باندې کړې کیږي آج چا سره اقتدار و مونږ وګور زما نه بدومره غټه یې غنکيږي تچې دې دلته کې هوست استانه بچي تپوز کیږي حکومت نن د دې سره دی دې تبقوت او چت کیږي سبالک د بلې پارتي سره او د شنکار کی پاغي باندې بوچت کیږي ولې چې د قانون امپليمنټیشن بم دی کی او قانون فالو کول بم چې دې مثال مثال حکومت سټ کوي او سنگا رلم څخه ذکر وکړه چې ولې چې پاور حکومت سره دی نو تبوز بم د حکومت ته کیږي بهرال د ټول چې کم کوډ اف کنډاټ د برن لاندې پوره دی په دې خبره کو چې صوبائی وزیران وفاقی وزیران اغوی ته هم نوټس جاری شېوی دي او پېښور د میړ امیدوارانو ته هم نوټس جاری شېوی دي ظابطه اخلاق باندې عمل درامد نه کیږي الیکشن کمیشن د کوم رضې مواردې یو ولښند مې نه پاس د ټولګي اورام کې اول بیا هر کله وایو او مونږ خبره کولای ګایو د ضابطه اخلاق خلاف ورزی او بیا د ممبران قومي او صوباي اسمبلی داوی دا رویه متعلق اخر زمونږه دا رویه دغه څه ولې دا تقریبا درمټینه روان دي دا مشرف صاحب نپاس سیاست دی واکه جمهوریت په خپل خپل خوبندري کې لګی دی لس کاله دنا اول او درې کاله دغه ګورنمنت پوره کړل اوس ور لسم کال روان دي نو تم ادعا چې اوس برورو دغه جمهوریت کې د لنبا نورې پټه هم ودا کوي او جمهوریت کې د لنبا خپل ورکران ترن کوي موسره استودیو کې نورالم خان صاحب موجود دي سینیئر قانوندان دي او د سپریم کورټ وکیل هم دي ام سره عبد الله صاحب موجود دي د اکونومک لیکچرار دي ماهر تعلیم دي د ماشومان او وی ترن کوي په کالجیز کې یونیټیز کې په سکول کې عبد الله صاحب دغه رویه کومګه خبر او کو دا د قوم نوماندگان او زماده حلقې نه ام پی تین تین چار چار ا 330000 اباده نوماندګي کوي زماده حلقې نه د 440000 400000 د خلکو نوماندګي زمو قومي اسم له ممبر کوي لګیا دي یا زماده پوره صوبې نوماندګي وزیر علاقه صوباي وزیران کوي د ام پی ا ام ان ا تمونګه از ا رول ماډل ګورو او بیا چې کلا غا رول ماډل د حرکت کوي چې هغه د قانون پروانه کوي 107 اول هم دغه د الیکشن کمیشن خپل گروپ کې تصویرونه صافيانه شرکل چې په کم کمځه کې په پېخور کې پړي خان کې پټنګ کې یا په بنو کې ایم پي اس ایم ان اس یا چې کوم کابينه ممبران دي او وی دا واليشن کوي لګي دي په غې باندې ای سي پی هم خاموش دي نو دا غې نه پز بیا د عام خلکو باندې تاثر پروزي فهيم صاحب عام خلک هميشه د پاره د خلکو تداسي ګوري چې کچرتہ د دوی روایا د خپل پروتوګول دایره کی وی نو د دی امپریشن اپکمن جنریشن منیجر زیات خبري و زی لکه تاسو ذکر وکوه چې الیکشن کمیشن خاموش ده نو د خبره کاستو د دغه سوال جواب پروته چې آیا د خلاف ورزې مطابق الیکشن کمیشن خپل دایره کی ولی سرکولیشن نکوي زم خبره ماهر قانون مون سره موجود ده دې په دې خبره ډیر خپويږي کچړ تازه مونږه کوټس اوزمن د ترازو نظام خپل سختيخ کار کوي نو یو کس تدینه مستثنا نه دی چې هغه په عوام اوزان کې فرق کار کوي درېمه خبره هغه دا دا کچر تمون وګورو نو دا پروتوکول اکثر مونږه وایلیشن ته مخکبوزو جی یو ایم پی اے ایم ان ا بیفور د الیکشن یو आंसर ده هوکې الیکشن او شو د خلک داسې په منډه ورخلاصي اګه ته অলري دی تھریټس د غوی نور م슬یوی نو کتا سو وګوري زما د هلقي چکم ام پي ا د کامران منګش یا ام ان ا شوکت علي صاحب تاسو یو کیرو کوي زبا کامران منګش صاحب لا کورتا یو ظلم نه همتله یا شوکت علي صاحب لوالي ز خپل جو رېزډکشن کې ځان تګورم چیرې دیشل مال تل په کار دی کنا د دومره هجوم د د خواته کول په کار دی کنا او اوغلیو او دره کله راغلی دي اغی زدا سي ویله شمه چې زمونږه علاقې کې چې د اغی کم پليټیکل اکټیویټیز دي او کم کسان داغی فوکل پرسنز دي اغی چې کم کار وکړو نو 30 سال نزد ګل بهار کې اوسېغم داغی کار زتاست په ګوتا لست کې کول ولواد صاحب ام پی ا صاحب یا ایم ان ا صاحب په خپل لاغلی دي زما تقریبا پدې میاش کې به سره یو زالملاقات شي وي داغی نو وړاندې کولي کچری کې ود ډي سي او امانسه براګلېزمنګ پارک ته گلبهار کې نمبر 4 کې او پسمانده الهګه دا زتا سولادت پروتوکول دغه دې الله خير بلديتي انتخاباتي تک مخامخام علاقې کیږي ير اجید بلديتي نه پہلا زتا استه د کلي کچيري کوې ما کډدين نه پہلا زمونږ چې څومره ال <سؤال> تکام ډیولاپمنت پروجیکټس روان دي اغه د ډیولاپمنت فاندز نه روان دي کاغه د زمونږ د ایم پی ای د خپل <سؤال> فن روان دي نو تاسې یقینو کوي اغه کې یو ځکی د زمونږ د فوکل پرسن سره دا خبر نه شي چې دا کار مودې لکو چې بلدیت election روان دي ادا خبره کوي پهجلسو کې زمونږ ایم پی ای سپ خپلوي که تاسې غواړئ چې تاسې ترانسفورمر د تیرو ګورنمنت د خلکو مطابق دغه اړت پتلوبانه کم بیتوخی جی یا کتاس غوړی کستاس او سی ګیس په احتجاجونو باندې ستاسو الهکه کټیک شي نو بالکل بلدیتینه هر الیکشن کې هغه وی منتخب کی داړه خبردار اوه تا وای چې دا ایم پی اے ایم ان اے فنڈ نه کارونه روان دي بغیر د بلدیتین انتخابونه بغیر د بلدیت خو اوس را لکه دې میاش دوه کې کنا اگر دا فنڈ نه کار روان دي د اغي د فنڈ نه چې کم کارونه زموږ په علاقې کې را روان دي کیږي لکه کز تاسو وې ما کده به نه مسره شي زمړو ته سوال ده بخنه واړم چې دغه نوی پاکستان کې د ایم پی اے منه فند نو نو دا دوی سنگ خپل فند لکه زه تاسو ته تا دا وایم چې فند دا سينه چې دا, دا فند نو د د چ کم کنسټټوينسي دا د حلقه دا د حلقې ته څومره محرومیا نه دي اغه څومره پکم سیکونس دا فنڈ راځي د کمزنی راځي ستوري کار کوي د ام بي اي په فنڈ کې کار کیږي لکه ام بي اي چې منتخب شي او هغه بس یو طرف ته کینې جذب استاسو یو خبرم ناورم به بز پینځو کال نو منتخب شم استاسو کوېشن اصلا داو نظر کې اگر کې خان صاحب داوي چې ام بي اي با بالکل ډیولاپمنټ کار نه کړي 90 مینه کړي نو سر کین نه لکه زدان چې پخپل راضي وي کی لکه پخپل غوره پخپل خو غلام بلور جیم نگر زده چې هغه سره بلاس کې سټاک او انو کار وکاو او هغه نن کو نو حل وکاو خو دا سمب بيټي داوي چې د امپا ام ان ا فند بس زیري کم چې زیرو نه شو دا موږ منو چې شل کرور روپي او وي پخپله ام ان ته جاری کړې وې بهرال دا یو بل ډیبیټ ته زړل خان صاحب څنګه چې وحاب صاحب ځي کړه چې رول اف لا به علي کیږي چې کلا د ادارې هم دا لا استعمال کی election commission دی واقعي دمره یو خاموشه تماشایي ول جوړ شوی دی مسلسل په بیان تنقید کید چې فورن فاندنګ کیس election commission ځان غلي کړو شپکالا اوی غلیو او چیلګه اغوی توره راوغستا نوبیا پس پیটিআই شوروشه تا تو قتل چیفاو چودھری سے بیا رشن کمیشن راوغستا ای مافیو غستا چا مانا غلطی شوه دے نو لکا اغشپکالا خاموشی بیا چکالا خبر مخه ترالا نو اوس دی وخت کی صرف یو لیٹر جاری کی بدا کار راغی لیٹر مونج جاری کولو قبل قسمنی نمونی خپل کار کی دا شیندا چت دغه لیجسلیشن سوک کی هغه پارلیمنٹ کی بالکل <coughs> د درې کال نه بلدياتي الیکشن لکېږي د بلديات الیکشن چې دی بنیادي شی او دوه کال غل بنګي پراي دوه کال او درې میاشتې جی دا شی چې دی دا دوه کال او درې میاشتې چې دی دا چې دی وایلیشن پخپله دی او بالکل اوس څنګه چلو شو سبا حکومت نغواړي چې دا الیکشن و شي بالکل نغواړي پاکستان ٹومن بورڈ کی چاپی الیکشنوں کو سپریم کورٹ پہ کو اوسم پہ اس عہدے کی چاپی کو مادر تو وچ ما پخپلو ترگو ہلتے سپریم کورٹ کی چکت دو درخواست نو چ یاد ملتوی شی بالکل بالکل یاد غیر جمعہ اس چ کم خلق دا سلوگن بے ویلے چ مونگا بچدی ایم پی اے ایم این اے چدی دا ڈویلپمنٹل کارونا نکئی دا مونگا بلدیات کو پہلے چې دی چې د پوهکومت کینو دی بویلې چې را دی تا فاند ولور کړی کیږي او بلدیت election ولې نکیږي په پنجاب کې پولیټیکل پارټیز ته پکار دی او سپریم کورټ بحال کړل اوس چې دی هغه چې اوس دلتا کی هغه نه کړی کیږي بل چې دی ادارې د پارا ټول پین ز کالا کې چې کم او عادتو چته دو چې دانلی په سلورو حلقو کې شوه ده منت آزاد الیکشن کمیشن پکار دے داش الیکشن کمیشن چا د حکومت انڈر نوی بالکل اغه باندې اغي سپریم کورٹ تم لاړو پر سپریم کورٹ کیو دغه کول چېر الیکشن کمیشن آزاد نه ده نن امغه الیکشن کمیشن ده چې اغه ته وایي چې داش کارو کټ تب زمغه پمر دے باندې چلےږي اغه الیکشن کمیشن یو سړی ته یو ایڈوائس ورکي ت هغه ایڈوایس په بنیاد باندې هغه ته پکار دی یو کی سپریم کورٹ او د دې خلاف چې دی نوټس والی ولی چې صرف ویل چې دی تمنګ آی واش او چې صرف صفاکول وی دلته کې چې وګور په خواکا چرته تا کتل نو چې زمینی الیکشن نه بکی دی نو هغه به ویل چې وزیر اعظم او منیسټرانل ته ولې دی دا به پرکار یو یو هਲکا بابا بالکل یو هਲکا بابا اوس چې دی نن بلدیات الیکشن شروع دې اول لزلو کې بالکل او په أغه بلدیات الیکشن کې ټول منیستران ਹੋيږي چې دې زيده پاګه باندې څنګه نشته خو أغي چې أغي عوام زمث ثوي أغي د منګه هره ده کرپشن اورن ادمره تنگ شي وي او که أغي ت بیا ته سبز باغ ووخه نو دا خوستا غمنشور یې غن شو کوله خو هغه خبره ده چې نوران صاحب ټول منستران <applause> نه دي کم چي دا د ملکنډم منتخب شوی دی او دا غوښنه نه دي شوره کنا حالت چې کله سیکنډ فیز راشي بیا به افغانستان لا اکټیو کیږي بیا به هغه به کار وکړي بہرحال دغه چې کوم چې الیکشن کمیشن دومره کمزورې ولې ده پدې با تا سوال به بیا دوباره एकदम مرلم سپتا خو وړه شاندمه نه پسه تازه بورام کې یو ځل بیا هر کله وایو امو خبره کو لګي ايو دا الیکشن کمیشن ځابته اخلاق صرف د کاغذ ټکړه یا سرهم لري موسی پورام کې موجود دین نورالم خان صاحب کمچي سینیئر قانوندان دی او سپریم کورټ وکیل هم دی امو سر عبد الوهاب صاحب موجود دی خپل اکونومک لیکچرار دی او تعلیم شوب سرداوی تالوټ نورالم صاحب تاسو په موضوع کې یو سوال د بک ناول کې او د بک ناول کې هوت الیکشن کمیشن یو ربڑ سٹمپ ولې جوړ شو دومره کمزوره ولې دا دا دې چیپ سیاسی حکومت چه د اغه مداخلت چه دي ا ډير زيادت دغه کټاسو تیار شي دي چې د الیکشن الیکشن کمیشن ممبران اخر بالکل او جی اغه په مطلب کې ممبران هم نه دوه په خبر په ټاکو ممبران پک نه بيار چې دي بيار د اسلام اباد هاي کورت له چې دي سټي آرډر پکې راغله بيا په اغه باندې اوس کې چرته غوي په پارليمنت په دریاباني چې دي اغه سره چاغه خپل ماوي خپاتي شي وي اغه به کړي وي کله چې د دېخنه په پارليمان ته روان سم ماښکته په دې راځي اغه به اوپن کوېشنز ته ځواب ورکوم نو اغه سره ځينه نو غويلی سپور راځم نو په لسبشته غويلی اره دا به اروپا پرنګي او دې خو ټول ایم ان اس ته ځواب ورکوم کارو چې قرآن کې د هرې برایت د پاره چي دې سزا مقرره شي وي دا که شراب سکه خزانه کې کاغذه کې دادا کوړې او دادا واحد یو جړمدار شې دې چې اریته د روغوي او هغه کې چې دی لعنت الله علل کاذبين چې دابه هميشه د پاره پدې باندې لعنت وي چې څو کم دروغوي یعنی لیمټ نه دی ورکړې چې دوه ورځې د پاره بپا د لعنت وي درې ورځې د پاره بپا د لعنت وي څلو ورځې پ دا حيات چې به صدا مل اوښیو ده په دې کې دا حساب شینو بیا زما په خبره یو سره جو لحساب پاتې کیږي پورا ایوان کې پورا ایوان نمبر کم نشه دا چې د کردار چې دې چې د چا مونږه مثال ور کوله څوک چې د پریم منیسټر چې دی رول ماډل وی او چې دروږي وه نو مننه چې आर्टिकल چې کوم 62 63 ته اغا باندې هم ډېر خلک و چې مونږ هو اغا اوس خلک نه و چې صادق او امین شو تا او درو خبر او کړه دغه درو بلبم بلبم وي پدی کلچر کې مونږه دای هغه کو چې په سومرات طریقې سره چې تل د چرچل وال خبره چې تا د روغ په داسې بار بارو یا چې اغه نه خبر درښتیا لګي دا د عام سر چې election commission کمزورتي اثر د election commission چې د آزاد ادارې جوړه نشو چې چا د دې لپاره 14 لسی کالو کې مدار نه شو پڅا چې دې لپاره چک یواله چې دا election commission چې سوه پوری آزاد نه وي ستا چې په ملک ما سوای د فوجو پدويم نمبر باندې جوديشري دا د دین علاوه یو ادارم چې دی ایون پارلیمنت چې دی ستاپ اگې باندې چې دی دا شته چې خلپ یقین نه بالکل دا خبره دا قانون چې دی ال تا کې چې دی سوقم چې دی صرف خپل مفادات او د پارا دی او هغه نه کې چې چرته مونږ به د خلکو نه دا ورې ده چې دلته کې اداره مضبوطه ول پکار دی مونږ سره اور سره ملکونه دي چې په اگې کې چې دی ارمی هم شتا و ادارې د هغه مضبوطې شوي نو الته کې سوچ چي هر اداره د خپل یو لیمټ دی او ده کې د یو مثال لرکوو م... م... پارلیمان کېردار چی چیف آف آرمی سٹاف انډیا چو اگر ریکوست وکړو چې د چیف جسټس سره ملاقات وغواړو چیف جسټس ته ټلیفون وکړو رالو هغه ته چې یو فیصله خالي انونس کوو مدې 15 منټ انتظار وکړو چې 15 منټ انتظار یو کو احتجاجان چې واپس لاړو چو نه پات لاړو هغه نه پات صدر ته چریو لیټر ولیکلو چې عزت د ټولی انډیا د ارمی مشر یما او زم ملاقات ته تلو موده د 15 منټه کین علماء اوس دلته کی چیف افیر می سٹاف چدی وزیر اعظم او صدر اخوا کئ الته کی پریزیډنت س کئ او وی چی فورې تور باندې چدی ریموش وی یو فوجي مرہ پاسګي انځر په دې اثر چې تا کمپیر کوي پاکستان پاکستان ډېر کمزور نظام دی دوه خبر یو تا کوي چې یو چې دې زم ما ز چې دې تا مشرې ما پرېزډنټې ما تمه په نوټس کې دي دراوستې بس کنډکټ وکړي دویم دا چې ټپ چیف چیف جسټر ملایوي دي د سده پارا پدې دوی ځینو باندې بس کنډکټ پایره کې چې دي هغه و باثلو یوم سړې و ترامک کېږي چې کیس شوروشه وي دي او ډېر انکشافات د پای کېوم کې هغه به عبدالواصف دا چې کم سپا تاسو ما سر ناوک چې الیکشن کمیشن دومره کمزورې ولې دي یو تمه وا چ پاکستان تریکین صاحب حکومت کې وا ادارې मजबूती کې خو ادارې نور هم کمزور شوې چې کوم طریقې سره سټینګ منسٹر الچيشن کمشنر باکه خبرې کوي ادارو متعلق خبرې کې سنگر ریمارکس غوی پاس کوي نو هغه ادارې نور کمزوره کېلې ګرځې نور علم سه سر کې یو خبرې وکړلې یو د د ریلیټډ وا چې زمونږه الیکټیبلز چې سوغره دي اغې په بلدياتي الیکشنز کې اغې خپل رول ادا کوي نو اگر چې دا خبره صد هدا پوری ټیکومدا هوکتا سو وګوري چې زمونږ د پېښور سمرہ دغه الیکشن ګرمه ګرمیا دا او دې کې زمونږ د ایون منیسټرز چې کم دی کامران بنگش نوڅه زمونږ کسان دي د رول ډیر کتا سو وګوري نه په سوشل میډیا شته ندي جلسو لذي کم لکه سات اول او جته موږ جګړه سه و او کانر میټینګ کیور ريګي کې اوس له سات مخکي اوکي نو هغه کې زه کوم منګشته په غوڼه راغستم د الیکشن کمیشن جی نو بل خبره استاسو دا دا چې کچرتہ الیکشن کمیشن د خبرو توزار نی نو حکومت سرول ادا کوي اصل کې نه نه ما داوي سر اوسګه خبر نه کوم الیکشن کمیشن خپل رول ولې نه ادا کوي کم دوه کمزوره ولې الیکشن کمیشن د الیکشن کمیشن چې کم خپل دغه د هغه کم دا ریکارډه پاږي کې هغه وختن په وختن خپل چینجز راولي ک تاسو وګورئ زموږ د ستر پارلیمنت نه د ورسیز د پار رائټس راوچاتول یا د بایومټریک یا د آی ټی پزریاباني د الیکشن پول دا ری حکومت کا وښونه دي باقی چینجز سلووی گریجولی کتا سو وګورې د نورمال کونو سره عبد الله صاحب زهمه الیکشن کمیشن خپل کردار ولې نه ادا کوي تاسو په خیال کې صرف د تجزیه تاسو کومه الیکشن کمیشن دومره کمزور ولې د چا غاړو سي اختيار استعمالول نه شي لکه د امپي اس ام ان اس دي یا منسترز دي یا ایون وزیر اعظم دي هغه مس کنډکټ کړي کیس وچلې و او کورته ولګي بالکل ز پدې باندې ایګریام تاسو دا خبره بالکل 100% صحیح ده کچر تاسو کوډ اف کنډکټ کی مسینګ کوي نو الیکشن کمیشن لباره پدې باندي نمائندگانو لم الیکشن کمیشن بای اختیار کول پکار دي اختیار کول پکار دي د وې سیمو لپاره نو څه مساخرې منټ ته غنې چې د ټوله ځموري په الیکشن کمیشن راځي په الیکشن کمیشن راځي خو چې کم حکومت ته په اغې باندې راځي ورشن ادارو هم راځي په ادارې اعظم انډر چې د یو الیکشن کمیشن دي او څه په ځان باندې او د پرزیدنت په انډر وا او دې چې دې ودی راځم یا حکومت څه نشوي کوله او دې چې دې د چا خلاف اکشن اخیته خو نه په مزه دراړو په کار معنا نه نه مه قوت دې هغه قوت کله خو دې خو کی هغه باندې راځي election commission زموږه ده حکومت هم زموږه ده جی حکومت ذات election commissioner دا اگې سب پار صحیح دره شکريا نورالم خان صاحب درشکره د لوحه تو وره له مونږ لم ټایم راک خو زموږه دي مواري بیا هم په election commission زکا نورالم صاحب څنګه ذکر وکړي حکومت انډر داغه بېلکو حکومت دای نه برادې خو ادارا اتونوم افکاری نوک وزیر اعظم لری کول شي دمر پاور سره رشتہ ک دغه الیکشن کمیشن نوټیفای نکی چې عمران خان صاحب باندې دي نوغه وزیر اعظم نشي جوړې دمر پاور سره رشتہ خو پاور به استعمالي څوک اجازه ترلاسه کړه الله پامان